بسم الله الرحمن الرحیم ګران عزت مند کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د پیغام ټی وی ټولو منوالو ته ستاسو ورور ګل حسن شرغلاست وای او د الله تعالی نه ستاسو صحت غواړم ګران عزت مند کتونکو د حج په حق له پښتنې او جوابونه د دې پروګرام د یو نوې برخې سره زستاس په خدمت کې حاضر یم او په دې پروګرام کې زمر سره د تل پچیر مولانا احسان الله ساجد صاحب ملمدی هغه به د حج متعلق مست دینی احکام او مسائل وای او استاد پښتون ته به جواب نه وای مولانا صاحب سره غلاس پروګرام ته ډیر مننه مهرباني مولانا صاحب د دې پروګرام په تیرو برخو کې تاسو د حج ډیر مسائل اغاز مشګرانو کتونکو ته بیان کړل د حج طریقې مې وروښو دل د حج هغه مهم ارکان او واجبات هغه مې ورته بیان کړه او دا رنګ هغه شان چې هغه حج خرابوي یا د احرام سره ضد دی هغه مې ورته بیان کړه او د حج تر مکمل کېدو پورې مې ټوله تفصیل ورته بیان کړه یقینا ډیر په شایسته انداز سره د پروګرام دا برخه زموږ د دې پروګرام اخري برخه ده اخري حصہ ده او موږ د ګرانو کتونکو سبب یا خدای په معنی اخلو نو حج چې کله حج مکمل کی بیا راځي مدینه منورې ته نو د مدینه منورې په حق له نن موږ سره مجلس کوو حج چې کله مدینه منورې ته راسي نو بیا حج ته کم هغه نیک اعمال هلته کول پکار دي یا په حدیثو کې داغه متعلق بیان راغلي دي چې دا ثواب لري هغه کم کم اعمال دي الحمد لله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسوله الامین اما بعد د ټول څه چې اهم شی دی اولنی شی چې دا زیارت کول او ډیر ثواب لري هغه مسجد نبوی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد او نبی علیه السلام د دې فضیلتونو بیان کړی دی او دا فرمایل دی چې په دې مسجد کې یو المنس کول دا دون ثواب لري کله په عامو مساجدو کې چې ته زر منځونه وکې او دا وسی دوه مغه شی چې دا ډیر فضیلت راغلی دی دا د زیارت کول هغه کې عبادت ادا کول هغه مسجد قباء دی مسجد قباء کې په باره کې ډېر مختلف احادیث راغلي دي او دا هغه مسجد دی چې هغه نبی علیه السلام کوم وخت مدینه ته ورسېدی نو د ټولو سمخ کې د دې مسجد اساس او بنیاد کښې شو او دا د مسجد نبوي سره نږدې دی تقریبا اسی او درې سلو کیلومتر فاصله باندې به وي د دې مسجد په باره کې د مسجد قباء په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وای من تطهر فی بیته ثم اتى مسجد قباء فصلى فيه ركعتين كان كعدل عمره وای کوم مسلمان چې په خپل کور کې یا په کوم ځای کې چې دی اوسېږي یا هوټل کې نو الته هغه او دستا ځکه دا د صبح حالت کې بیا مسجد قباء ته او داس په خپل ځای کې تازه کې په خپل ځای کې چې چیر دی اوسېږ او بیا مسجد قباء ته راسي او بیا دلته دوه رکعتونه وکي دوه رکعته نفل لمونځ وکي نو دا د دې په بدل کې به الله رب العالمین د دومره ثواب او اجر ورکړي کله دې چې یو عمره وکړ او دا حدیث په ابو داوود او غیره کې دا حدیث موجود دی صحیح حدیث دی د دې وجه صحیح بخاری کې د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه دا حدیث موجود دی چې نبی علیه السلام به هر هفته کې یو وار مسجد قباء ته راتلی دا هر هفته په ورځ باندې به راتلی او دلته به دا لمونځ کوي نو دا هم د دې مسجد پر فضیلت باندې دلالت کوي او دغه سي د نبی علیه السلام پر دې باندې دلالت کوي چې په کوم ځای باندې کم زائد د اولی اساس او بنیاد کښې شوی دغه سره بیا د تعلق هغه قائم او دغه سي چې کوم ځایو کې چې دغه فضیلت راغلی دی یا دغه زیارت کول په مدینه کې هغه راغلی دی هغه جنت البقیع هم ده دا هغه قبرستان دی چې په کوم قبرستان کې صحابه کرام ښخ دي او دغه سي ډیر مړي ښخ دي د مسلمانان اولنی مسلمانان ښخ دي نو نبی علیه السلام دا چیرې موقعیت لري مدینه منورې په کوم ځای کې
د مسجد نبوي سره بالکل وسنګ ته ده. جنت البقیع دا د بالکل د مسجد نبوي وسنګ ته ده. مطلب کوي حاجی د د دغه د طرف راووزي باب السلام باب السلام د دروازې سره راووزي نو چپلا سخاته لار سي دا دلته موجود ده نږدې ده. او دلته مهمه خبره ده چې د قبرو د زیارت خپل آداب دي، د دې ساتل خیال ساتل، د دې ملحوظ خاطر ساتل دا ډیر ضروری دي. اول دا دي چې د قبرستان زیارت چې مسلمان کوي هغه د دې لپاره نه کوي چې دا غسه یو څه وغواړي، بلکې د دې لپاره کوي چې د هغو لپاره دعا وکړي. دا مسنونه دعا چې کوم راغلی ده چې نبی علیه السلام به کوم وخت د قبرو زیارت کوي نو دا به ویل چې السلام علیکم اهل دار قوم مسلمین و مؤمنین و انا ان شاء الله بكم لاحقون نسال الله لنا ولكم العافيه. په دې دعا کې هم نبی علیه السلام دا خبره هغه ذکر کړې ده چې موږ ستاسو لپاره سلامتیا غواړو، الله دې ستاسو حفاظت وکړي، او تاسو موږ سره مخکې تللي یاست، موږ هم درپسې یو، الله دې زموږ او ستاسو حفاظت وکړي او عافیه او د خپل عذابو څخه دې موږ وساتي. نو په دې کې د مونږ لپاره دعا ده. او دا غسې نبی علیه السلام په حدیث کې فرمایي چې تاسو د قبرو زیارت کوئ څه دپاره؟ فانها تذكركم الاخره، دا تاسو ته اخرت بل کوم ژوند چې دی د مرګ بعد هغه تاسو ته در په یادوي، ځکه انسان چې دی هغه غافل دی فطرتن، نو هغه وقتاً فوقتاً تذکیر ته ضرورت لري. نو دا تذکیر انسان په دې باندې حاصلولی شي چې خپل مرګ را په یاد کړي. او کل نفس ذائقه الموت، هر انسان د دې مرګ سره مخامخ کیږي، دا برزخي ژوند را په یاد کړي، د قبر ژوند را په یاد کړي، او هغه کارونه هغه عبادت او چې هغه باندې دا د حقيقي ژوند کې اسانيان پیدا شي. مولانا صاحب، څوک چې مدینه منوره ته ولاړ شي او د بقیع قبرستان زیارت وکړي، کم حاجان، نو د بقیع په قبرستان کې کینن ډیر زیات صحابه کرام دلته دفن دي. ځینې علما کرام فرمایي چې 10,000 صحابه کرام دلته دفن دي، تاریخي روایت وایي. او نن چې موږ وګورو د هغوی قبرونه هغه بالکل ساده قبرونه دي، د خاورو قبرونه دي، نه لوړ وړ جوړ دي، نه پاخه قبرونه دي، نه پر هغې باندې کوم بتې جوړې دي، نه دا رقم غټ غټ بناوې پر جوړې دي. او زموږ دا یقین دی چې صحابه کرام هغه د دې امت اولیا دي، هغه جنتیان خلک دي، صفا خلک دي، صفا مؤمنان خلک دي. نو الان کې زموږ په وطنو زموږ په علاقو کې قبرونه هغه د شریعت خلاف وي، پر هغې باندې غټ غټ ګنبتې جوړې وي یا پاخه جوړې وي، نو دا مسله څنګه ده؟ کله څنګه چې په جنت البقیع کې قبرونه په کم شکل و صورت کې موجود دي، موږ دا ویلی شو د احادیثو د روشنۍ پر بنیاد باندې چې دا د سنت نبوي عین مطابق دي. او دغسې مسلمانان ته هم دا کول پکار ده چې دا خپل قبرونه په هغه طریقه باندې جوړ کړي، هغه ساده یي، پر هغه باندې بلډنګونه جوړول دا بالکل ناجایزه کار دی. نبی علیه السلام د دې څخه منع کړې ده، یا قبرونه هغه پاخه جوړ شي د دې څخه منع کړې ده. نو د دې شي خیال ساتل دا ډېر ضروري دي. بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینه په باره کې فرمایي چې د قیامت د په آخري وخت کې د قیامت په نشانیانو کې بدای چې دا دین به د نور دنیا سره ټول سي، او په مدینه کې به په هغه شکل او صورت کې موجود وي، په کوم شکل او صورت کې چې د نبی علیه السلام په وخت کې وو. نو دا کوم چې د قبرونه اوس په هغه کوم شکل او صورت کې موجود دي، دا یقینا په هغه شکل او صورت مطابق دي کوم چې د نبی علیه السلام په وخت کې وو. نو دا ډېره مهمه خبره ده. او بل مولانا صاحب، یو بل خبره هغه ضروري ده، هغه دا ده چې دا زموږ د سیمې حجان کله ولاړ سي د بقیع قبرستان د صحابه کرامو د قبرونو زیارت کوي، نو یقینا هغه مبارک خلک دي، یقینا هغه ډیر لوړ اوچت خلک دي او جنتیان خلک دي. خو زموږ حجان ورسي د هغه قبرونه ډبرې را اخلي، نو هلته د سعودي حکومت باقاعده داعیان چې دعوت کوي حجان ته د قبرستان شرعي طریقه ورشي، د زیارت آداب ورشي، نو هغه خلک بیا منع کوي. کله کله د دې په منځ کې بیا شخړه یا لانجه هم رامنځته سي. نو آیا دا کار څنګه دی؟ دا کار کول جایز دي؟ دا ډبرې را اخیستل جایز دي؟
ډبرې راخستل یا خاورې راخستل دا ناجایز کار دی، بلکې د کمال هغه په دې شان کې نه دی. مطلب که یو څوک د مسجد نبوي هغه دروازو باندې یا پر دیوارو باندې یا د قبرستان پر دې خاورو ته دا عقیده لري چې په دې کې شفا ده یا خاکې شفا ده، نو دا صحیح خبره نه ده، بلکې د دې خلکو فضیلت چې هو د دې د عمل د وجه سو کم عمل چې دی کړی و هغه عمل الله رب العالمین ته ډیر محبوبه و، او د دې نورو روان امتیان دپاره وم چې هغه د دې بادر غلی الله رب العالمین د دې ایمان یو معیار ګرځولی دی. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، که د روان خلک هغه داسې ایمان راوړي که له ای صحابه کرامو چې ستاسو څنګه ایمان و، نو بیا دوی پر هدایت باندې هغه کیدلی شي. دې د وجې سه که موږ د صحابه کرامو تاریخ خپل وګورو، کوم وخت چې نبي علیه السلام وفات سو دوی د هغه د قبر څه د خاورې نه دي راخیستې، په هغه باندې تبرک نه دي حاصل کړی، پر هغه باندې چې کوم کاڼي پراته وو پر هغه باندې تبرک نه دي حاصل کړی، پر دې شانو باندې تبرک نه دي حاصل کړی. د دې څه دا معلومیږي چې په دې شانو کې تبرک نشته. تبرک هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دعا کې دی چې کوم چاته د دعا کړې وه، یا دغسې په اوس وخت کې نیکان انسانان چاته دعا وکړي، یا یو انسان خپل عمل الله رب العالمین ته وسیله کړي، یو ښه عمل چې ده کړی نو په هغه باندې دی الله رب العالمین ته ځان نږدې کولی شي. دغسې چې د کوم شي د زیارت فضیلت راغلی دی هغه د شهدای احد، دا هغه شهیدان دي چې هغه په غزوه احد کې هغه دی د خپلو ځانو نظرانې هغه پیش کړلې، او الله رب العالمین دی شهیدان کړه. نبی علیه السلام هغه د دې شهدای احد هغه زیارت به کوي، او کوم وخت به سفر ته تللی اورو به ګرځېدی دې ته به دعاګانې وکړلې، کوم وخت به ځینې وخته سفر رالی دغسې هلته به ورلی دې ته به دعاګانې وکړلې. نو یو حاجي هغه هلته م وتللی سي، او د دې وسنګ ته چې کوم غر دی هغه ته جبل احد وایي، او دا یو ډېر مبارک غر دی. نبی علیه السلام دې غره په باره کې وایي چې دا داسې یو غر دی چې هغه یحبنا ونحبه، دا غر موږ سره محبت لري، د مسلمانانو سره محبت لري، او موږ د دې سره محبت لرو. دې ته جبل احد دې ته ویل سوه ویل کېږي. احد معنا یووالی یا یو، ځکه دا غر دا جلا دی، ځان ته د نورو غرو څخه لرې دی او داسې یوازې دی. او د دې په باره کې ډېر احادیث راغلي دي، او حدیث داسې هم راغلی دي چې یو ورځ نبی علیه السلام او دغسې ابو بکر صدیق رضی الله عنه او دغسې عمر فاروق او عثمان غنی رضی الله عنهم دی پر دې غره باندې ولاړ وه، نو دا غر سره وشورېدی. نبی علیه السلام په پښه باندې ووالی، او دا یې ورته وفرمایله چې ودرېږه مه سره شوره، ما علیک الا نبی وصدیق وشهیدان، پر تا باندې څوک ولاړ دی؟ یو د الله نبی ولاړ دی، او یو صدیق ولاړ دی چې هغه ابوبکر صدیق دی، او دغسې دوه شهیدان ولاړ دي. په دې وخت کې نبی علیه السلام د شهادت زیری مور کړی دی عمر فاروق او عثمان غنی رضی الله عنه ته. نو دا د مدینې د تاریخ کې یو د دې یو غټ کردار شته، د دې جبل احد په دې کې یو مشهوره غزوه سوې ده د مسلمانانو د کفارو ترمنځ، چې هغه د غزوه بدر باده وه. او په دې غزوه کې هم اولنۍ فتحه او کامیابي هغه د مسلمانانو وه، خو بیا په اخر کې دوی ته څه نقصان هغه رسېدلی دي. الله رب العالمین دې ټول مسلمانان د نقصاناتو څخه وساتي. مولانا صاحب، په دې غزا کې چې کوم صحابه کرام شهیدان سو، د هغې قبرونه اوس هم د احد پر میدان باندې دي، څومره صحابه کرام دلته شهیدان شو؟ کوم مشهور مشهور صحابه کرام دی دلته دفن دي؟ دلته تقریبا کم بیش او یا صحابه کرام هغه شهیدان سوي دي په غزوه احد کې، او هغه دلته شخصي وي دي. او په دې کې ډیر جلیل القدر او ډیر غټ صحابه کرام موجود، او خپل د نبی علیه السلام اکا حمزه ابن عبد المطلب هغه دلته موجود دی په دې شهداو کې. دغسې مصعب ابن عمیر هغه صحابي چې هغه ټول ژوند هغه د الله رب العالمین دپاره وقف کړی و، اول په اسلام کې اولنی سفیر و،
د مدینه والاو ته چې نبی علی السلام راوستوي او دلته د پر لاس باندې به شمار خلکو هغه اسلام قبول کړي، هغه په دې غزوه کې شهید شوی دی او د قبر هغه د لې موجود دی. جزاکم الله خیره مولانا صاحب، د مختصر وقفه وخت د وقفه وروسته به بیا د مدینه منوره په حق نور مجلس و. ګران عزتمندو کتونکو، د مختصر وقفه وروسته به ستاسو په خدمت کې بیا حاضر سو. زمر سره وسی ګران عزتمندو کتونکو، یو ار بیا شرغ لاس پروګرام ته مولانا صاحب، د وقفې نه مخکې تاسو دا مسائل بیان کړه چې حاجی مدینه منورې ته راسي نو د کومو کومو ځایو زیارت بکوي یا کوم شرعي زیارتونه دي چې هلته ورتک ثواب لري. په هغه کې تاسو یو مسجد نبوي یاد کړئ، بل مې مسجد قبا یاد کړئ چې هلته دوه رکعت لمونځ کول دا د عمرې ثواب لري. دا رقم بل مې د بقیع قبرستان یاد کړئ چې هلته صحابه کرام دفن دي د مسجد نبوي سره نږدې چې کوم قبرستان دی. دا رقم بل مې د احد شهدای احد قبرستان یاد کړئ چې هلته ورته کوم ثواب لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ځایو ته همیشه ورتلی. او د قبرستان متعلق تاسو ښه وضاحت وکړئ چې هلته سنت طریقه زیارت څنګه کیږي او د کوم کوم شان ځان ساتل پکار دی. خو دلته یوه بله مهمه پوښتنه هغه دا ده چې حاجی کله مدینه منورې ته ولاړ سي مسجد نبوي کې لمونځ وکړي نو هغه بیا خامخا د رسول الله صلی الله علیه وسلم زیارت ته ځي او پر نبی صلی الله علیه وسلم او داغه پر دوه ملګرو سه ابو بکر صدیق رضی الله عنه او عمر رضی الله عنه باندې سلام او دعا کوي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زیارت، داغه د قبر شریف زیارت، داغه سنت طریقه څنګه ده؟ پر دې باندې به په کومه طریقه سره دعا او سلام هلته کېدای شي؟ یقینا تاسو ډیرې مهمې خبرې ته اشاره وکړل. مسلمان چې کوم وخت مسجد نبوي ته ولاړ سي او هلته لمونځ وکړي نو دا ډیره پر ده باندې ضروري خبره ده چې دی د نبی علیه السلام د قبر زیارت هم وکړي. نو مسلمان ته دا پکار ده چې دی پر نبی علیه السلام قبر ته ورسي او دغه زیارت هم وکړي. د زیارت طریقه هغه هم ډیره ضروري ده چې هغه یو مسلمان په ذهن کې نو کوم وخت چې حاجی هغه دا وغواړي چې د نبی علیه السلام د قبر زیارت وکړي نو د باب السلام د سلام دروازه چې کوم ده په سلام نامه باندې کومه دروازه ده پر هغه دروازه باندې به د ورننوځي. دې دروازې په اخر کې مطلب د مسجد نبوي په مابینس کې یا د محراب سر نږدې هغه به دی تیر سي. چپه لاس ته هغه دلته چې کوم ځای د نبی علیه السلام قبر مبارک دی هلته ورسره لیکلي دي چې دلته د نبی علیه السلام قبر دی. نو به دی به په ډېر ادب او احترام باندې هلته ورته ودرېږي او بیا به دا کلمات ورته ووایي چې السلام علیک یا رسول الله او چې د الله رسول پر تا باندې دی د الله د خوا سلامتیانی او که یو څوک دا کلمات هم ووایي چې نشهد انک بلغت الرساله وأديت الأمانة وجاهدت في الله حق جهاده مطلب مجد دي قواهي وركو تاج كما الزمداري على رب العالمين برتابة عندي مقررة كري وغد تادر مجد بريرا ورسول أو خبال مكمل كوشش تابة دي لاركي وكي. نو دي بعد وسنگت دا أبو بكر الصديق رضي الله عنه أغا قبر دي أو دا بعد دا عمر فاروق رضي الله عنه أغا قبر دي اغه باندې بوم دا غس کلمات وای چې السلام علیک یا خلیفۃ رسول الله او دا اغه باندې چې لږ ورتیر سي یا دوه درې قدمه باندې اغه د عمر فاروق رضی الله عنه قبر دی چې هغه بوم دا سو وای چې السلام علیک یا خلیفۃ رسول الله یا دام وای چې السلام علیک یا عمر ابن الخطاب. دلته وس یو بل مهمه خبره اغه داده که یو څوک وغواړي چې هغه په دې ځای کې دعا وکړي نو هغه به د قبر خوا ته نه درېږي چې د ده مخ ته قبر خوا ته وي او شا یې قبلې خوا ته وي او دی دعا وکړي، بلکې دی به مخ ته قبلې خوا ته راګرځي او هغه به دا دعا کوي. ځکه دعا چې دا هغه موږ د رب العالمین څه کوو نو په دې حالت کې به د قبلې د رخ د دې اهتمام کوي او دغسې په زور اوازو باندې خبرې کول
د دې ادب اهتمام بوم دی کی چې داس په ډیر په زور اوازو باندې خبرې ونه کی ځکه قران مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي نو د دې خیال بوم ساتي جزاكم الله خيره ډیر مننه مولانا صاحب تاسو دا شرعي زیارتونه بیان کړی چې په مدینه منوره کې به دغه دغه ځایو ته حجیزي خو په مدینه منوره کې ډیر تاریخي ځایونه نور هم شته چې لکه خندق سو یا مساجد السبع چې ورته ویل کیږي یا مسجد قبلتین سو یا دا رقم نور ځایونه دي چې هغه د نبی علی السلام د وختو ځایونه دي نو هلته ورتک څنګه دي هلته به حجی ورځي کبه نو ورځي دا کوم ځایونه چې تاسو یاد کړل چې کم مسجد قبلتین سو یا مسجد مساجد السبع سو او یا دا غسید خندق کم غزوه خندق چې کم زایدي الته یا دا نور تاریخي مقامات دي د دې ځایو زیارت دا حاجی کولای شي خو په دې نیت باندې کې چې دا عبادت دي یا په دې کې ثواب او اجر دي یو خاص ثواب د دې ځایو په باره کې نه دی راغلی د تاریخي حیثیت باندې انسان ورتللی شي بالکل تاریخي معلومات لپاره چې دی وایي زه د نبی علی السلام په شار کې هغه تاریخي مقامات هغه تاریخي ځایونه چې هغه نبی علی السلام د غسل تعلق پات سوی دي زه د هغه په باره کې معلومات اخلم نو د دې لپاره دی چې تللی استفادې کې ان شاء الله سحرج نستفادې شرط باندې چې د ثواب او د اجر اغنیت نه وي پدې کې هلته کې بیا مسجد قبلتین ته انسان لاړ سي دوه رکعات تحیت المسجد هغه کولای شي بالکل کولای شي خاص ثواب د دې بنې راغلی خو دغه تحیات المسجد کولای شي د عامو مساجدو چې کوم ثواب دی چې یو مسجد څوک لاړ سي نو هلته دغه دوه رکعات تحیت المسجد ادا کړي دغه سي مساجد سبعه سو یا دغه سي هلته چې کوم تاریخي قلې دي دغه سي د عروه بن زبير قلعه د مشهور قلعه د مدینه کې د دغه سي بئر عثمان بن عفان رضی الله عنه دی د عثمان بن عفان غسا چا د وقف کړی د مسلمانانو لپاره دا سي مختلف ځایونه دي ټول ځایو ته هغه د تللی سي خو په دې کې به د هغه نیت دا نه چې دا د ثواب په دې کې ثواب سته یا اجر سته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې امر کړی یم یا صحابه کرامو دا کار کړی دی د ثواب او د اجر په نیت باندې او نو بل چې د دې ولر سي دا خاور راستل یا دبر راستل هغه سمون دی پرې جزاکم الله خیر ډیر مننه مولانا صاحب رابس زمش د ګران کتونکو و پښتنه ته زمش ګران کتونکو ډیر سوالونه لري د هغوی سوالونه به واورو چې د څه په اړه کې پښتنه کوي السلام علیکم زما د پښتنه ور چې موږ جاج ته تللو نو البته به ډیر خلکو چې هغه د بی بی عائشه جمعه ته تلل یو عمره خو کړو لکه میقات نام احرام کې رااله عمره وکړه به حج شو کړو لکه میقات نام احرام کې رااله عمره وکړه به حج شو به بار ور رسل ال ته به شي جمعه ته وتلل او هغه زینه به نیت کاوه به براتله عمره به کول چې دامن پلاړه پاره وکړو دامن مول د پاره وکړو هغه نو موږ البته پښتنه وکړه نیمه ملایان ویل چې سعید نیمه ویل چې نه ده سعید نو ما غوښتل چې پوه شم چې دا سعید کنه او بل کې څوک چې کمړي د پاره جو کی نو ژوندې بنده چې جو کی خداغه نبی الله پاک ټول ګناهونه پاکي کاغه قبول شوی حاجی نو که یو مړي لپاره څوک وکي نو هغه د ګناه مولانا صاحب زموږ دغه خور هغه دوه پښتنې لري یو پښتنه دا ده چې زموږ د خور وایي چې ما حج کړی دی نو هلته به د زموږ کوم قربان او دوستانو هغه به عمره راوړلې د مسجد عائشه رضی الله عنها نه د تنعیم نه نو بیا وي عمره علما یا ملایانو بیا په دې کې مشته دوه قسمه خبرې کولې بعضو الله سیدی بعض نه دی نو دا مسله کوم په دې پروګرامو کې بیان سوي ده خو مختصر جواب هغه زموږ خورته ورکي دې مختصر جواب دادی چې یو څو د حج لپاره ولاړ سي او بیا هر ورځ د حج څخه کومه ده فارغ سي نو بیا هر ورځ عمره راوړي د مسجد عائشه سره دا خلاف سنت کار دی وجای دا کچیر دا سنت کار وای نو نبی علی السلام به د دې مبارکی امر کړی وای یا به دا وی وای چې دا فضیلت لري دا کار یا به خپل کړی وای یا به صحابه کرامو دا کار کړی وای نو د دې مثال دا سینه ملاویش کوم شي چې دا کوم خلق استدلال کوي چې دا اوس دا معلومیږي چې ډیر عمره کول ډیر ثواب لري نو هغه د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها
عن هغه کوم واقعیت چې ده کوم چې ده د حج سره فارغه سواله، نو بیا دی ویل چې زما عمره نه ده کړې او حج مې وکړي، او زما سره چې نور شز راغلي هغه عمرې هم وکړلې، نو زه دا غواړم چې عمره هم وکړم. نو په دې حالت کې نبی علیه السلام دا د خپل ورور عبدالرحمن سره واستوله چې تور سره ولاړ سه، چې دا د حرم د حدود سووزي، حل د حدود سه دا عمره راوړي. نو دا مسجد چې په کوم ځای کې اوس موجود دی، د دې ځای سه بیا دې د احرام نیت وکي او دا راغله عمره ادا کړه. نو د دې سه موږ د دې په باره کې دا وایو کده چا د کومې ښځې دغسې مجبوري وکړه، د عائشې رضی الله عنها مجبوري چې ده مطلب هغه دغه صورت یې و، نو هغه دپاره د عمره جایز ده، جایز ده صحیح. او دا چې داسې صورت یې نه وي، نو بیا د دې بار بار هره ورځ عمره کول دا پر دې باندې څه دلیل نشته. بلکې دومره خبره زه مختصره خبره دا ورسره اضافه کوم چې په نن وخت کې رش ډېر زیات دی، نو که د هر حاجي هغه هره ورځ یوه یوه عمره راوړي، نو په دا به د هغه چا لپاره ډېر مشکل سي چې هغه فرضي عمره کوي یا د حج عمره کوي یا د عمرې هغه اعمال ادا کوي، د هغو دپاره به ډېر مشکل سي. مننه. د سوال د پوښتنې بل اړخ دا دی چې یو څوک د مړي نه د خپل قریب نه حج وکړي، د هغه پر ځای حج ادا کړي، نو آیا د هغه ګناهونه هم الله رب العالمین وربخښي؟ لکه څنګه چې ژوندی سړی هغه خپل ځان لپاره حج وکړي، نو د حج چې قبول شي الله تعالی د ده ټوله ګناهونه ورمعافوي. د عمل د قبلېدل یا د حج قبلېدل یا د دې چې کوم ثوابونه او اجرونه په احادیث کې ذکر شوي دي هغه مختلف دي. یو دا دی په هغه کې چې په دې باندې انسان مخکني ټوله ګناهونه هغه معافیږي، که یو من ولدته امه، که له دې چې اوس پیدا شو الله رب العالمین هغه د ګناهو سه دغسې صفا کوي. کوم وخت چې انسان پیدا شي نو هغه هیڅ ګناه نه یې کړې، هغسې بل ثواب او اجر په احادیث کې دا بیان شوی دی چې د ده دپاره جنت هغه الله رب العالمین په بدله کې ورکوي. نو دغه چې کوم ثوابونه دي اجرونه دي، د دې فیصله هغه الله رب العالمین کوي چې کوم انسان د کوم ثواب د کوم فضیلت مستحق دی. خو موږ د الله رب العالمین څخه دا امید لرو چې کله څنګه چې ژوندي ته دا ثوابونه او دا اجرونه میلاویږي، نو الله رب العالمین ډېر رحیم ذات دی چې د مړي دپاره به هم انشاءالله دغسې ثوابونه او اجرونه به وي، به شرط د دې چې د څوک د ده دپاره حج کوي هغه به حج مبرور کوي، مطلب د نبي علیه السلام د سنت مطابق، د هغه د طریقې مطابق به دا عبادت ادا کوي، او دا عبادت کې به د لهو لعبو د رفثو د ګناهو د هر قسم معاصیو څخه به دی لیرې، د دې چانس به ځان ساتي. جزاکم الله خیر. مننه مولانا صاحب. زموږ بل ورور هغه پوښتنه لري، دغه پوښتنه به مو اورو. السلام علیکم. د مولوی صاحب سمې دا پوښتنه چې د اصل ویش منځونه په مجدمه منوره کې دا وس لازمی دي او کدا یو مستحب کار دی، یعنی په تکبیر سره د امام سره په جماعت باندې؟ که دې پوښتنې جواب را پوښتنه مولانا صاحب، زموږ د ورور به غالبا دا وي چې زموږ کم حجان ورونه مدینې منورې ته ولاړ سي، نو دوی بیا وایي چې دا اته ورځې هلته تیری، نو دا اته ورځې څلوېښت لمونځونه کېږي، نو دوی دا څلوېښت لمونځونه په تکبیر اولا سره د امام سره هغه نیسي. دا خو ښه کار دی، ښه خبره ده. خو اصل زموږ د ورور پوښتنه دا ده چې دا بعضې حجان وایي چې څوک دا لمونځونه په تکبیر اولا جن پاتې سو، نو د دا سړي حج خرابیږي، نو دا مسله څنګه ده؟ مسجد نبوي کې په دې تعداد باندې په څلوېښت تعداد باندې لمونځونه په اول تکبیر باندې کول د دې تعلق د حج سره نسته، بلکې که یو حاجي هغه دا وغواړي چې هلته بالکل مدینې ته ولاړ نه سي، نو انشاءالله بیا هم ده په حج په سنت طریقه په صحیح طریقه باندې ادا کړي، هم انشاءالله الله رب العالمین ده ته ثواب او اجر ورکوي. دومه خبره دا ده چې دا کومو د څلوېښتو لمونځو په باره کې چې کومه خبره ده، د دې باره کې ماته څه دلیل نه دی معلوم چې په یو حدیث کې د نبی علیه السلام فرمایلي چې تاسو حج ته راسئ نو بیا مدینې ته هم راسئ او دا څلوېښت لمونځونه ادا کړئ. نو ظاهره داسې معلومیږي چې دا د ځانه سه یو جوړه سوې خبره ده، او بلکې عام یو حدیث ته فضیلت والا حدیث هغه داسې راغلی دی چې نبی علیه السلام فرمایي چې وایي کم مسلمان
سلویش ورزی پا اول تکبیر باندی اغا المنزون ادا کی پا جماعت سره نو الله رب العالمین د د پار دو براعتون لیکی یو براعت من النفاق او بل براعت من النار الله رب العالمین پا دی دنیا کی د نفاق سدی اغا لیر کی او پا آخرت کی د غور سدی لیر کی نو دغه چې کوم حدیث دی یو مسلمان ته دا کول پکار دی چې هغه دا ډیر عظیم فضیلت چې په دې حدیث کې راغلی دی چې سلویش ورځې پرله پسې سلویش ورځې دي سلویش منظورونه نه دي سلویش منظورونه نه دي په کې او دا حدیث دا منظورونه د خاص مسجد سره تعلق لري دا د مسجد نبوي سره تعلق نه لري په هر جماعت هر جماعت کې چې یو انسان هغه سلویش ورځې پرله پسې او مطلب هر ورځ پنځه پنځه منظورونه په اول تکبیر تحریمه باندې هغه دی ادا کین او الله رب العالمین دا عظیم فضیلت د انسان ترکی نو د دې تعلق د مسجد نبوي سره هیڅ نه نو د دې وجه سره زه زما د حجاج کرامو سره دا خواهش دی چې تاسو کوم وخت هغه مقدس مقامات ته ولاړ سي مدینه منوره ته ولاړ سي یا مکه ته ولاړ سي نو تاسو کوشش وکړئ چې کوم المنزله دي هغه ټوله په جماعت سره ادا کی په اول تکبیر تحریما دا غسه مخکې اله ته ځانونه ور ورسی دا ډیره ښه خبره ده چې یو حاجی هغه ولاړ سي مدینه ته ولاړ سي او بیا چې څو ورځې هغه اله ته یې که اته ورځې که لس ورځې که شل ورځې هغه د هر لمونځ هغه د امام سره په جماعت سره او په اول تکبیر تحریما باندې هغه لمونځ ادا کړي د دې مخالفت هغه هیڅ مسلمان نه کوي اغه چې کوم مسله مول بیان کړ داغه مطلب دا و چې یو څوک دا وایي چې دا ضروری دی الته په سلویش منظور وکړي نو پر هغه باندې څه دلیل نشته بلکې پنځوس منظورونه الته یو څوک کولای شي او سل منظورونه کولای شي کال د ډیر وخت هغه حاجی الته ووسیر جزاکم الله خیر مولانا صاحب ډیر مننه ډیر مهرباني زموږ د پروګرام وخت پات ورسېدی الله رب العالمین دې تاسو ته جزای خیر درکړي گران عزتمندو کتونکو دا مولانا احسان الله ساجد صاحب چې په ډیر شایسته انداز سره موږ ته د حج طریقه را وښودله او سنت طریقه موږ ته بیان کړه چې نبی علیه السلام څنګه حج کړی و الله رب العالمین د ته جزای خیر ورکړي او الله تعالی دې موږ ته پر دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي الله تعالی دې زموږ هغه حجان ورونه چې هغه دا کال حج کوي هغه ته دا توفیق ورکړي چې صحیح حج وکړي د سنت طریقې مطابق حج وکړي هغه حج وکړي چې د الله په نیز د الله په دربار کې قبول وي حج مبرور او الله تعالی دې دی محفوظ وساتي الله تعالی دې دی برته صحیح سلامت خپل کورونه تر ورسوي زما عزتمند ورونه د پروګرام له دې برخې زموږ دغه پروګرام انتها ته رسیږي او ختمیږي او موږ تاسو د درانه حضور نه اجازه غواړو او پر لوی الله می سپارو هذا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك.